دا دنیا اغا دنیا چی دی پزرگاو پلکاو خلق دوکا کری دی خو بیان باز خلق دا دین عبرت ناخلی و نی دا زلی اخی دا زلی او دپروت تی دا زلی وی خول پکار تی اغا دنیا چی اغا روان ختمی دو تا دا او دا خبر ازان سر یاد ساتی چی هر شی چی روانی کنن دا ختمی پا انسان بانی دری حالات رازی یو حال اغا دی چی دا پیدایش نمخ کری دویم حال دی دا مرگ نباد دا قیامت پوری دریم حال پا دی منس کری اغه دې ولني نو ورسته او دې اخرین نه مخ کړي او اغه دې د دنیا په ټول لن حال بګیداري په ټول لن اغه دې چې د دنیا کې مو مصیبت کم حالت چې مونږ تیرو اوس د لن چې کم دی په کار دې چې دې کوم کې برت واخلو کې چې د لن دی نه تعجب خبره ده چې د لن مونږ ته ټول نو غت کوي ځکه رب العالمین چې په قران کې په کم ځکه هم د دنیا باس کړي مصیبت ورنه نه کوي د دنیا یو پول دی دیتا ممر وی ممر دیتا مقر نوی ممر د تیر دو زیتا وی مقر دو سی دو زیتا وی یو مخکینه حال لیمت استو وی گنه یو اخرانه حال لی دی اولانی حال نا چی دی اخرانی لیز دی پا منز که پول لی دی قمقر سره بچی و دی پول بانی یقین سادی حدیث کی رزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی مالی ولی دنیا و مالی دنیا و مالی زمان دنیا سر سکار دو وی دنیا زمان سر سکار دی وی رسول اللہ تا خو بالکل دری دنیا نزانی ویستو او دنیا دې ځان نه بالکل لري کړه ولې وې زمام مثال خدای هغه مسافر په شان دی چې په لار باندې تیریږي دی ونه سور لاندې کېږي په چې کله دمه وکړي وښې پورې شي نه هلته پوه خو پرېږي خو نه کوي بس روان شي دویمه خبر په کې دا ده د دې ونې د سورې به شي دې خو لږ وښې کوي دا دواړه خبرې به په تا باندې راځي د کور نه به وځي بیا به راځي نه او قبر له به ځي او بیا به ترې واپس راځي نه نو په دې دنیا باندې دوکه کیږي ما نو ځکه زه تاته دا وایم اې د قبر اوسی دنیا ته ولې به دنیا باندې دوکه شې دې دنیا کې سې دې ته دوکه کړې کم ځی کې دي هغه کسان کم ځی کې دي زمونږ مخ کې پاتې شي او غټ غټ بنگلې جوړ کړي ښکاری شتي هغه کسان شتي چې ونی نه هلي کړي وي د زمکه آبادی کړي وي د خپل خپل زمکه شتي هغه کسان چې هغه به په سونو کلو شي دې زه تاته دا وایم چې دې قبرونو نه عبرت واخلی ظاهره کی خوری دی زکه دا ویل کی ظاهرها تراب ظاهره کی سدی خوری دی و باطنها حشرات او دنا ارمانون دی لپاس خوری دنا ارمانونا لپاس خودی سے خیری جدا خکولی آباد شوی دی خکولی جوڑ شوی دی بیا بکاری پراتی دی دن بگی دسی مصیبتون دی واللہ که دولی دو تباریان شی دن غد خبری روانی سوک جہنم کی دے عذابون اور کڑے کی گئے سوک پا جنت کی دے و مزی آخری تا قبر با معمولی نگنے دیل با تزی ستا یوش پا والا نیش پا چی دے ملو سر تیرا با سنگش پا بلکل خواہ پا خواہ تا مڑی پراتی بستا مرگری بیا دغستا گاونډیانی او بیا د دین عجیبا چې کله د انسان په قبر کې کېښودی شي له قبر سره خبرې کوي انا بیت الغربه زوی ناشنا کورې وګورې ما سره اشنا به شنا نشتې ګورې کور د چا دی زمونږ او دې سه ناشنا دا ډېر عجیبه کور دی دا کور زمونږ دی او دې ناشنا او کم کور چې اشنا دی هغه کور زمونږ نه دی انا بیت الوحده زه د یوازې کېدو کورې ما دلته چې څوک راشي دویم کس ورسره نشي راتلی دا دې چې کور دی چې لازم به پکې یوازې انا بیت التراب زه د خاورو کورې ما په دې کې څوک څه نشي کولی چېرته هم چې خاورو ته مخامخ کې انا بیت التراب مرحبا و اهلا بخیر دې مؤمن ته دا قبر سوی بخیر علی وی تک چې په دې دنیا کې ګرځېدې زما ډېر خوښ خو یو مسجد به کله راشي دا دې مؤمن ته دا خبر وشي مؤمن خوشاله شي وإذا دفن العبد الفاجر وكل جي فاجر فاسق كافر مجرم دنيا برزق شي اقدم بيواز رايشي لا مرحبا ولا اهلا تسكين الدجرا غلي بدي زمك باني جي غير زيدي زما بدي شوي او تلا دلتم رالي تبنن وين زين سرسكو رسول الله صلى الله عليه وسلم وي راتن شي بي بس لا رسول الله صلى الله عليه وسلم غوتي بدي غوتو كي شورن ني ويشتي تسي كي وی دا پختی پر نور پختو کلر یه دباو کرده ای رزی مرگ اچانک رزی ده خبر واضح شو دوی مده که هر سوکی و که هر چزوی او که سمرم مل داره او که سمرم دین داره سیکن تیم تا تا نمیلی او دوی مده چی دنیا زید قرار نده دو سیدو نده دا زید تیری دو ده او پا تیری دو او پا سیدو پی دوانو که فرق ده دا فرق ازده کهی پا دیوانی تیر شی او سیگی پا که زرو سره ونه لګي دغه کور د پاره تیارې وکي کم کور چې زمونږ اخرنی قرارګاه ده.